كانت جزيرة فالغم ما هيتي جوانداي زبا والي خباكي قم زب باخري باكستاني بتاعك كان زبوك باخري باكستاني وي والله فبيلا بسمو تالا ما تنكاري إذا زبا جواني بجواندي كي مولانا سزميلا وطمع أو دا حالات زبو مخيلا رازي ومن برشاتا كي جنو من بر وي زان دتا لوگيا قم كبانا دتا لوگيا قم وي دازتا نحابا باسم كو جهان دتا لوگيا قم مولانا سيا مخترما تج زبو جواندي من باخري باكستان تا غنو فخر خیبر پختونخوا نو زه ډیر مشکور یم تاسو زموږ خپل تاسو را لای زموږ خبره ده زموږ سلسله روانه ده او په دې موږ د یو انسان چې میدان ته وزي هغه باندې به د ګولې دغه گزار نه لګېدم ټایم په هغه ځل ګولې نه کېږي زه فخر کوم زما په سینه ګولې لګېدلې ده ما چې کله مانه شهادت راوړي محمد صلی الله علیه وسلم دوام زه قائد صاحب کارکون زما په سینه باندې ګولې لګېدلې شاد سو شاب شاب ګولې لګېدلې او به د قائد صاحب مرګره نه وي یو مې کمیسو په اینو سور شو ما خو کله شهید شوم او وراره ته مې وویل ما دا به زما نه نو قائد به خوږ نبی صلی الله علیه وسلم ته زه ورکاره کوم چې دا کمیس یې ما له په اینو سور کړ او یارو ما له په اینو سور کوم موږ په تا فخر کوم او والله تعالی ډېر عمر درکړي انشاءالله الله به بدل اخلي او زه ډېر خوشحاله یم زما سره قائد صاحب مې لا په زبر ژوند باندې امو ته دعاګانې کې امو ډېر فخر کوم غره بارکې دې اوسه بیا کولوم اپا کېږي باندې نه الله دې زړه دې ګم نه کولم باندې تاسو ته تاسو ته څنګه تا ورته زما زخمونه روح درالي زما ټول زخمونه روح يلا ان شاء الله.
ما شاء الله ما شاء الله الله يبارك فيك.
شكرا.